درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن شپې خبري ټولګي ته له مینه یوټیوب چینل څخه. محب وای طالبانو سره سولې او جګړې ته پوره چمتووالی لرو. د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب وای چې افغان حکومت سولې ته ژمن دی او تر اوسه پورې د سولې د راتګ لپاره له خطر سره مل ډیر ګامونه پورته کړي دي. مذاکراتي پلاوی په دوحه کې له یادې ډلې سره د مذاکرې لپاره موجود دي، خو طالبانو د خبرو میز پریښی دی. هغه زیاته کړې چې طالبان سوله نه غواړي او موخه یې د اوسني نظام ړنګول او واک ته رسېدل دي. خو نوموړي ټینګار کړی دی چې که چېرته طالبان جګړې ته دوام ورکړي نو امنیتي ځواکونه هم له دغې ډلې سره جګړې او د خپلې خاورې مقدسې دفاع ته چمتو دي. محب د خپلو خبرو پر دوام ویلي دوی د امریکا له دې خبرې سره همغږي دي چې طالبانو د دوحې هوکړه تر پښو لاندې کړې ده او د کړو ژمنو خلاف یې جګړې لا پراخې کړې دي. د مسلمانو عالمانو نړیواله ټولنه وایي افغانستان کې روانه جګړه په هیڅ ډول د توجیه وړ نه ده. بهرنۍ چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د نړۍ د مسلمانانو عالمانو د ټولنې د هغې اعلامي هرکلی کړی دی چې په افغانستان کې روانه جګړه غندلې او دا جګړه د ټولو آسماني ادیانو او نړیوالو قوانینو خلاف بللې ده. خبرپاڼه کاږي دغې ټولنې ویلي چې په افغانستان کې د علماو د بشري حقونو د مدافعینو او ملکي وګړو وینه تویدنه د ټولو آسماني دینونو او نړیوالو قوانینو خلاف ده. یادې ډلې دغه راز د نړۍ پر ټولو دنیا عالمانو او پوهانو غږ کړی دی چې د قرآني احکامو او نبوي احادیثو په رڼا کې په افغانستان کې روانه جګړه وغندي او ښکېلې غاړې سولې او پخلاینې ته راوبولي. بهرنۍ چارو وزارت د دغې ټولنې د دریځ هرکلی کړی او پر نړیوالې ټولنې یې غږ کړی دی چې په افغانستان کې د روانې جګړې د پای ته رسېدو او تلپاتې سولې لپاره بشپړه همکاري وکړي. د مشرانو جرګې درې سناتوران چې د فساد په تور نیول شوي وو په 10 کاله بند محکوم شول. د مشرانو جرګې درې تنه غړي لیاقت الله، بابکرخیل، محمد انور باشلیق او عظیم قویاش چې حیرتان بندر کې د فساد په تور نیول شوي وو، د شنبې په ورځ د عدلي او قضایي مرکز ابتدایي محکمې لخوا په 10 کال او یوې میاشتې تنفیزي بند او 40,000 امریکایي ډالرو جریمې په ورکړې محکوم شول. اروزګان کې 9 طالبان ووژل شول. دفاع وزارت وایي دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د اروزګان ولایت په ګیزاب ولسوالۍ کې عملیات ترسره کړل چې په پایله کې 9 طالبان ووژل شول، 4 تنه ټپیان شول. د دښمن 2 پټنځایونه، وسلې او مهمات له منځه یوړل شول. د افغان ولسمشر لومړی مرستیال امرالله سالی وایي د متحده ایالاتو د نوي ولسمشر جو بایډن په راتګ سره د افغانستان او امریکا په اړیکو کې د پام وړ ښه والی راغلی دی. د نوموړي په وینا چې په دغه ټیلیفوني مکالمه کې د دوحې تړون کې شته تشو او نیمګړتیاو په اړه لوید ایسټن ته معلومات ورکړل شوي. د امرالله سالی په خبره که څه هم د دوحې په هوکړه کې نورې نیمګړتیاوې شته، خو په وینا یې په دغه تړون کې تر ټولو لویه تشه د یوې سنجول شوي او رښتینې کړنلارې او میکانیزم نشتون دی. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي په دغه تړون کې د طالبانو په شفاهي خبرو باور شوی، په داسې حال کې چې دغې ډلې تر اوسه په یوه ژمنه هم عمل نه دی کړی. اسدالله خالد وایي د بهرنیو ځواکونو حضور ته تمایل نه لري. د دفاع وزیر اسدالله خالد په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې دوی د بهرنیو ځواکونو پاتې کېدو ته تمایل نه لري. الجزیرې د نوموړي له قوله ویلي چې دوی په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو حضور ته تمایل نه لري او په خبره افغان ځواکونه اوس په یوازې ځان د خپلې خاورې د ساتلو وړتیا لري او کولی شي د دښمن پر وړاندې له بهرنیو ځواکونو پرته پیاوړې مبارزه وکړي. اسدالله خالد د خپلو خبرو پر دوام ویلي چې طالبان سولې ته اراده نه لري، د دوحې هوکړې ته ژمن نه دي پاتې شوي او جګړې یې لا پراخې کړي دي. سوله همدې لارې د مذاکرې پر میز ډیر څه لاسته راوړي، په داسې حال کې چې افغان حکومت د سولې لپاره د دغې ډلې ټول لومړني شرطونه منلي دي. طالبانو د لویو پروژو د عملي کېدو برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکړی. د طالبانو د سیاسي دفتر ویان محمد نعیم ویلي چې د دغې ډلې د سیاسي دفتر مشر ملا برادر او ورسره پلاوي د ترکمنستان د لومړي وزیر له مرستیال او د بهرنیو چارو له وزیر رشید مرادوف او نورو چارواکو سره کتلي دي. د نوموړي په خبره په دې لیدنه کې په ځانګړې توګه د ټاپي پایپ لاین، اورګاډي پټلۍ او نورو لویو پروژو په اړه خبرې شوې دي او د طالبانو له لوري د یادو پروژو په ګډون د ټولو سترو پروژو د عملي کېدو په برخه کې د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړل شوی دی.
هغه ویلی چې په دې لیدنه کې دغه راز د افغان سولې او د افغانستان پر روان وضعیت په افغانستان کې د ترکمنستان هیواد د پیل کړو پروژو د ملاتړ د بندیانو د خلاصون او په تعلیمي او صحي چارو کې په همکاریو بحث او خبرې اترې شوې دي. بایدن وایي ټرمپ باید محرم و اسنادو ته لاسرسی ونه لري. د امریکا ولسمشر جو بایدن په خپله تازه مرکه کې د ټرمپ د پلویانو لورې پر کانګرس ماړی برید ته په اشارې ویلي چې پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ باید محرم و اطلاعاتو ته لاسرسی ونه لري. بایدن له سی بی ایس سره په تازه مرکه کې ویلي ټرمپ هغه څوک دی چې خپل پلویان یې د امریکا په تر ټولو معتبر ادرس باندې یرغل ته هڅولي، نو پر همدې بنسټ نوموړی د امریکا امنیت او یووالي ته ستر ګواښ دی. هغه د خپلو خبرو پر دوام له اطلاعاتي ادارو غوښتي چې نوموړي ته د محرم اطلاعات په واک کې نه ورکوي. د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې د جمهوریت د ارزونې نړیوالې تحقیقاتي ادارې یا اکانومیسټ انټلیجنس یونټ د 2020 زیږدیز کال په خپل راپور کې ویلي چې پاکستان یو له هغو هیوادونو دی چیرې چې جمهوري ارزښت په بشپړه توګه نه عملي کیږي. دې ادارې د نړۍ 115 هیوادونو او دوی خپلواکې سیمې پر څلورو برخو ویشلې دي. په راپور کې 23 هیوادونه بشپړ جمهوري، 25 نیمګړي جمهوري، 15 هایبرید رژیمونه او 25 عمرانه رژیمونه بلل شوي دي. پاکستان په دې راپور کې هایبرید رژیم بلل شوی او د جمهوریت له پلوه په 115 درجه کې نیول شوی دی. په راپور کې د جمهوریت ارزونې پر مهال 15 لویې برخې لکه انتخاباتي بهیر، ولسی ازادي، حکومتي فعالیت، سیاسي ګډون او سیاسي کلتور په پام کې نیول شوی دی. بیا وروسته په دې 15 برخو کې دننه 16 نور عوامل هم ارزول شوي او پر بنسټ یې دا څېړنه ترسره شوې ده. خوستی سوداګر وایي که چیرې په دې ولایت کې پاکستان خپله کنسلګری خلاصه کړي، نو د خلکو د تګ راتګ لپاره د ویزو د اسانتیا په ګډون به په دواړو لورو کې سوداګري وده وکړي او نرخونه به ورسره ارزان شي. دوی وایي په اوس وخت کې د خوستیو سوداګرو تشې لارې تورخم ته ځي او هلته پاکستان ته د تګ د یوې پیړۍ لپاره لږ تر لږه 20 ورځې منتظر پاتې کیږي، ځکه د غلام خان په لاره افغان بار وړونکي موټر له صفري نقطې مخته نه پرېښودل کیږي. خوستي سوداګر زیاتوي دوی دا 20 کاله د غلام خان د لارې د ترانزیت کېدو غوښتنه کوي، خو ایله اوس وخت کې په اداري چارې کې څه نا څه پرمختګ شوی دی چې دوی هیله مند دي په دې لاره به د ټولو قانوني توکو صادرات او واردات پیل شي. درنو لیدونکو، دا د دې سات مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاک خدای سپارم. د الله پامان.